ښه طریقه نه ده. اوس تا ته وایي چې په دې پریزنټیشن کې زه مختلف تصویران هم لګول غواړم. ما سره څه ایمیجز دي، ډي ټي متعلق څه ایمیجز دي، هغه زه راوړل غواړم. په دې خپل سلایډ کې به زه تصویرانو اضافه څنګه کوم. نو انسرټ ته به راشئ، نور مخه ورډ دی ښه دې وګورئ. دغه څونه خبرې چې کومې په ورډ کې نشته هغه به موږ دلته کوو. صحیح ده. انسرټ په انسرټ کې آیا د خپل سلایډ ته ټیبل راوستل غواړي، پکچر کلیپ سری پکاري دا ټول ته دې ځګینه راوستل شي، ویډیو ار څه راوستل شي. نو زه به راشم د خپل پریزنټیشن ته تصویران راولم، کلیپ آرټ دې ځګینه هم تاسو شي خو د سیستم کې پکچر نشته. زه بل ته ولیکم فور ایگزامپل کمپیوټر، انټر کړم. دا پکچر کلیک کړه، لګولای شي. دی بل سلایډ ته راولم، کلیک. داسې جوړولی شي. ته وګورئ پوه شو ورباندې. که شیپ راویستل غواړې انسرټ ته راشه، دې سلایډ ته زه څه شیپ راویستل غواړم، اینی شیپس راواله او ډرا کړه. ماغه وړ دی ښه، هېڅ هم پکې داسې نوي نشته، صرف نوی کار پکې دی ایکشن. ایکشن په وړ کې نه و، ټیک شو. دلته په پاور پوینټ کې شته. نور هغه وړ دی ښه، دا ټول تاسو راویستلی شئ. مخکې به تاسو ایکشن په ایکشن باندې مونږ یو بټن تیارولی شو. زه غواړم چې کلیک په بټن باندې وکړم، د یو سلایډ نه بل سلایډ ته اټومیټک جمپ ولګوي. نو جمپ لګول لپاره به شیپس ته راشئ، دا بټن دپاره مونږ استعمالوو. صحیح دلته به ډرا کې راسي. زه چې په دې بټن باندې زه کلیک وکړم ډایرکټ باید د سیکنډ سلایډ ته جمپ ولګوي. نو بټن به ډرا کې کلیک به پې وکړي، را به شي ایکشن ته، هایپر لینک ټو نیکسټ سلایډ اوکې کا. نو دا بټن چې کله زه کلیک کوم زه به دلته جمپ راولګوم. دلته کې اوس زما دوه بټنې پکار دي، یوه بټنه د مخکې تلو دپاره او بله بټن د بیک تلو دپاره. کلیک وکړه، ایکشن، هایپر لینک ټو نیکسټ سلایډ. په دې دا سیکنډ بټن سلیکټ کا، ایکشن، هایپر لینک ټو پریویس سلایډ. نو کوم یو ته تلل غواړي، ټولې بټنې داسې. زه چې پریویس زوړ چې کوم سلایډ دی هغې ته تلل غواړم. اوکې که تاسو دا بټنې ګورو چې کار کوي که نه. F5 پلی یا سلایډ شو دې ځای کې هم پلی کولی شي او د کیبورډ شارټکټ یې دی F5. ټیک شو. اوس ګورئ زه اوس نیکسټ سلایډ ته ځم، دا بټن کلیک کړه. یا که تاسو وګورئ اوس مثال دلته کې زه سره ډرایینګ تاسو ته کول غواړم. صحیح ده. ځکه چې د کار نه ته راشئ، دلته کې ګوره دا مارکر دی زموږ سره، دا راواخلئ. په مارکر کې د کوم کلر خوښېږي، ریډ کلر. مثال زه داسې یو څه ډایګرام وغیره څه جوړوم که نه، نو دې نه زه کار اخیستلی شم. داسې یو مارکر ټایپ غونته دی. ټیک شو. نو زه دا بټن کلیک کوم، نیکسټ لمې بټن کلیک وګوره لاس نشانې کړی، اټس مین چې کلیک وکړه. پریویس، نیکسټ، پریویس، نیکسټ، پریویس، نیکسټ، نیکسټ. نور دې خو ما بټن نه دي جوړې کړی، مخکې نور نه دي. یعنې تاسو په خپل پریزنټیشن کې یعنې سلایډ کې بټن هم تیارولی شئ. نو اوس ما ته ډو یو وانټ ټو کیپ یور انک، وایي دا کوم انک چې تا ډرا کړو وایي دا کیپ کې که نه ډسکارډ کې. زه یم چې نه پریزنټیشن چې داسې خرابوم نه، ډسکارډ به کوم. خو چېرته دې کیپ کړو نو بیا به هغه کوم لایلونه چې ما ډرا کړي هغه په دې باندې سیو پاتې شي. ټیک شو. مشکل خو نه دی. بل زموږ سره په پاور پوینټ کې چې امپورټډ کار دی هغه دی هیډر او فوټر. مخکې د ورډ په شان هیډر او فوټر دی، خو په دې کې د یو څیز اضافه کېږي چې هغې ته ویلی شي سلایډ نمبر. یعنې سلایډ ته به مونږ نمبر څنګه ورکوو. ګوره دلته لیکلی سلایډ 1 2 3 4 5 دلته لیکلی، خو زه غواړم چې دلته کې نمبر ورکړم. نو ډایرکټ سلایډ نمبر هم شي، خو زه یم چې نه زه پکې لږ د نور څیز اضافه هم کول غواړم. هیډر ان فوټر زه ته یم چې په فوټر کې ډیټ اینډ ټایم هم راواخله، سلایډ نمبر هم ورکړه او په فوټر کې ورته ولیکه چې this is PowerPoint program. دا ولیکه. وی دا درې خبرې په دې یو سلایډ باندې اپلای کول غواړي که نه په ټولو سلایډونو باندې. کو چېرته په یو باندې کې نو اپلای، او کو چېرته په ټولو باندې اپلای کې نو اپلای ټو آل. لاندې وګورئ پلی کټ 5 ګوره سلایډ نمبر چې کوم لیکایي ما کړي کوم ډیټ هغه ټول یې ماته شو کړه. نیکسټ سلایډ ته وړه، سلایډ نمبر 2 هغه لیکایي، سلایډ نمبر 3 4 5 داسې نمبر تاسو ورکولی شئ. پوه نه شوې پرې؟ مشکل خو نه دی. لاړ شم مخکې.
دا ټول قواړ دي ګوره په وړ کې دا مونږ کړي دي ښه نو ته ګورې کوم سټایل لخوا هغه سټایل راواله دلته لیکم چې ډیټابیس ګوره په هغه سټایل کې هغه لیکئ رااله یعنې ضروري نه ده چې دغه لیکل چې څنګه دي ته وایې چې نه زه خو داسې لږ مزدار لیکل جوړول غواړم نو دا سلیکټ کړه او دې له دغه سټایل اپلای کړه انسرټ او ور آرټ کوم سټایل دی خوښي هغه سټایل راواله اټومیټیکلی به اپلای شي دا د منځه ویسه ختم کا او دا دې ځګینه مو کا دغلته ولګاو هلته بیا هم ښکاري ځکه هغه ټیکس باکس دی ته به ول دا ټیکس باکس د دې ځګینه ډیلیټ کړي هغې نه پس به دا بره مو کړي نو داسې لګولی شي پوه شو ورباندې مشکل خو نه دی بل په دې کې چې اهم خبره د سلایډ نمبر کوالټي دې ځګې نه مونږ په دې ځګې نه تاسو شي بل چې کوم په دې کې امپورټنټ خبره ده هغه په وړ کې نه و د پاور پوینټ کې هغه دې زموږ سره مووي یعنې ته کولی چې خپل پریزنټیشن ته ویډیو هم راولې نو دلته وګورئ که د دې دواړو سلایډونو په منځ کې دې پکار نو بر ټاپ کلیک وکړه انټر بټن کلیک کړه هغې په منځ کې به یو بل خالي سلایډ مونږ ته کولو شي کوم یو ډیلیټ کول غواړې رایټ پې کلیک کړه ډیلیټ سره بیرته ختمولی هم شي او که وایې چې نه یو سلایډ د بل ځګې نه بل ځګې ته مو کول غواړم په موس باندې داسې ډریک کولی شي دی پوه شو ورباندې داسې هم کولی شي خبره مونږ د ویډیو کوله زه غواړم چې د دې لاسټ کې زه ویډیو ولګوم ویډیو داسې یو شارټ ویډیو خلک لګوي داسې د یو ګایډ ویډیو چې خلک پې مطلب یو میسج ورکولي ټیک ده نو هغه هم تاسو کولی شئ په پاور پوینټ کې ایډ کړئ څنګه کې کلیک انټر بټن بلینک سلایډ به کولاو شي نو تا ته وایي چې دا ویډیو ته د دې ځګې نه هم انسرټ کولی شي او د دې ځګې نه هم شي دواړو ځایونه شي سم مسله نشته زه بلته ولیکم چې ویډیو کلیک او دلته زه ویډیو راویستل غواړم کلیک دې ځګې نه کې او که دې ځګې نه کې ما تاسو یوه خبره ده کلیک کړه ګور چې په دې کې کومه یو ویډیو وي هغه به موږ راولو صحیح ده دا ویډیو هم راویستی شي زه به دې ځګې نه راواخلم دې کې دا خپله ویډیو ده وایډ اوکې ده ښه په دې ویډیو کې اوس دوه خبرې دي چې آیا دا ویډیو اټومیټیکلی پلی شي که نه ته پې کلیک کول غواړئ ګوره اټومیټیکلی وین کلیکډ کوم یو صحیح دی وین کلیکډ د ویډیو دا سایز به زه د پیج سره ایډجسټ کوم چې ډېر زیات د پیج نه بهر شوی صحیح ده داسې برابر اوس راځو دا پلی کوو پریزنټیشن پلی کوو ګورو چې دا ویډیو په کوم انداز کې پلی کېږي ویډیو نمبر رالو که نه خو ما ورته ویلي وین کلیکډ چې کله زه کلیک وکړم دا ویډیو به پلی شي نو داسې یو ویډیو کلیپ هم تاسو خپل پریزنټیشن ته انسرټ کولی شئ سینما هم لیدلې ده دا سینما ده ښه نور څه نه دا پروجیکټر لګېدلی دغسې سکرین دا سینما ده که نه پوه شئ ورباندې نو په دې طریقې سره تاسو خپل پریزنټیشن ته ویډیو هم راویستلی شئ څه کوېشن پکې چا شته همدغه شان تاسو کولی شئ چې آډیو هم راولئ زه ته یم چې د فرست سلایډ ته داسې چل وکړه دلته یو ساوند راوله چې کله دا پلی شي نو یو اواز دې کېږي د دې سره نو ساوند کلیک کړه که دې کې خپل آډیو ساوند سره پراته ټیک ده که نه فلحال مونږ د ټیسټینګ دپاره د همدې نه به راوالو صحیح ده دا سمپل ساوندز دي دا غوره دې کې خپل دي anyone just click and then okay دې کې سیم خبره تا ته کوي چې کله دا پریزنټیشن ته پلی کړي دا آډیو اټومیټیکلی پلی شي که نه ته پې کلیک کړې نه کلیک ته څه ضرورت دی آډیو باید اټومیټیکلی پلی شي یم چې اټومیټیکلی سټارټ واله دا وګوره ساوند راغلو او دا زه پلی کوم څه اورئ زه یې نه اورم تاسو بیا څه واورئ دې خو وګورو اواز یې بیخي ټف شوی اورئ یعنې ما ته اټومیټیکلی پلی ویلو نو دا په دې هر یو سلایډ باندې بیل بیل ساوند هم لګولی شي ټیک ده سټاپ بل سلایډ ته چې واړئ بیا به اواز نه وي پوه شو ورباندې څه کوېشن په دې کې شته نوره مخه وړ دی ښه وړ پروګرام چې مو زده نو د دې کې هېڅ مشکل نشته راځو ډیزاین مینو ته که تاسو وګورئ زما دا پریزنټیشن ډېر زیات ساده دی سپین کلر دی داسې خاص څوک ته متاثره کېږي نه چې دا داسې ساده داسې پیجونو کې لیکل کړي دي نو ما ته چې دې له یو ښکلی ډیزاین ورکړه نو کوم ډیزاین د خوښېږي د دې ځای نه تاسو دا تیمز اپلای کولی شئ anyone just click
او اتوماتیکلی په دې ټول پریزنټیشن باندې اپلای شي. ته وګورئ اوس چې کې 5 سره دا ګورئ لږ څه سناسخه شو. ټیک ده. نو دا نو لیټیسټ چې کوم ورژن راغلی دي 13 10 نو هغه ډېر ښکلي انیمیشنز دي، ډېر ښکلي ډیزاین پکې شته ښه. نو اوس کو فرض که دا ستا خوښ نه یو دا چینج کول غواړئ دلته راشه بیک ګراوند سټایل کوم یو سټایل دی خوښېږي د هغې په نسبت باندې دا لږ مختلف دي که نه. کلیک وکړه نو هغه په ټولو باندې اپلای شي. پلی کړئ 5 داسې اپلای کولی شي. پوه شو ورباندې. اوس دا ساوند به ختموئ څنګه کلیک پرې وکړه ډیلیټ بټن کلیک کړه ختم. ټیک شو. ښه بر وګورئ دا کوم چې تاسو دا ګراف ښکاري ما ته وایي چې دا پکې مزه نه کوي بس لرې کړه ټول یو کلر ټیک دی دلته راشه هایډ بیک ګراوند خو هر یو نه به انډیویجولي دا لرې کوي ښه داسې نه چې یو نه لرې کوي ټول اټومیټیک لرې شي نو مطلب دا په تا باندې ډیپینډ کوي د څه نه لرې کول غواړې په څه باندې ته پرېښودل غواړې داسې هایډ ډسپلی کړه صرف یو کلر دی دا هم سنګل کلر دی دا هم دې کې اوس ګراف شته ځکه دې نه ما لرې نه کړل پوه نه شوې مشکل خو نه دی څه کوېشن پکې شته لاړ شم که بس لاړ شم څوک وایي مخکې لاړ شي لاس چوت کې یو تا خو سمه وبایلله زه بس دی دومره زه دونه کار پکې نه دی پاتې زموږ چې ډېر کار وکړي زیارت له به انشاءالله چې دا پروګرام ختم وي زیارت له دې هفته کې ختمېږي دې صرف پروجیکټ دی پروجیکټ به بیا د خیالي په ورځ باندې ټیک ده